السلام عليكم ګران دوستان او رزي ولفت مزلبي اساس په خمه کې ګران دوستان انټرنیټ سکلز کې موږ راځو یو بل لیکچر اخلو دوستانو ډیرونه دا تقاضا کې ډیر خوښش کوي میسج کوي چې هر موږ ته یو داسې ویډیو جوړ کړي چې څنګه موږ کولای شو وظیفې لپاره اپلای کو ډیرونه دا شکایت دا ګیلې لري چې موږ وظیفې لپاره اپلای کوو مګر زمونږ سی وی نه غکیږي موږ نه شارټ لیست کیږو زمونږ سی وی نه کنفرم یې څه مشکل دی دی وای چې یعنی موږ نه ډیرونه وای چې مطلب دا رشوت مسلې دی اول دوستانو غټ مشکل زمونږ استاسو په سی وی کې چې مونږ او تاسو نشو کېده چې شارټ لیست شو نو ول راځو مونږ او تاسو دا طریقه ګورو چې څنګه مونږ او تاسو یو ادارې لپاره اپلای وکړو یو وظیفې لپاره اپلای وکړو نو قدر کې به تاسو خپل جیمیل خلاص کړئ او بیا وروسته دوستانو اکبر سایټ دا اکبر سایټ ته وسلاړ شم او تاسو یو ویډیو جوړو چې څنګه مونږ تاسو کولای شو اپلای وکړو وظیفې لپاره خو ګران دوستانو مخکې دې څخه چې لیکچر شروع کړو کچیر تاسو زمونږ چینل سره نوی یاست نو مهرباني وکړئ زمونږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ او د بیل بټن کلیک کړئ ترڅو تاسو ته په راتلونکي کې نوی ویډیوګانو په اړه معلومات شي ګران دوستانو د اکبر سایټ خلاص شو او دلته ګوره مختلف رقم ته وظیفې دي نو راځو په هغه صحیح طریقې سره څنګه کولی شو په صحیح طریقې سره مونږ اپلای وکړو چې ترڅو مونږ تاسو شارټ لیست او یو ښه وظیفه پیدا کړو اکبر سایټ ته راغلو دوستانو وظیفې ګورو ګوره دوستانو مهمه خبره دا ده چې کله هم کله کوم وظیفې ته تاسو اپلای کوئ تاسو باید د هغه وظیفې مطابق خپل سی وی جوړ کړئ ډیرو نه یي چې مطلب ایکسپیرینس یې په ټیچنګ کې وي او هغې اپلای کوي فرض کا د بانک وظیفې ته یا ایکسپیرینس یې په مالی مدیریت کې وي هغې اپلای کوي فرض کا معاونیت ته یا ریاست ته نو دغه بیا مشکل کار دی چې تاسو ورته شارټ لیست شئ نو که چیرې تاسو غواړئ چې ښه وظیفې ته پیدا کړئ او شارټ لیست شئ نو هغه طریقه اسانه ده راځو موږ تاسو ته ګورو چې مطلب زه اوس تاسو ته یو وظیفې لپاره اپلای کوم دوستانو راځو په دې ځای کې فایننس آفیسر یو بست اعلان شوی دی مرسي ګروپس کمپنۍ چې په بلخ کې ده زه یو از اگزامپل تاسو ته اخلم چې څنګه موږ کولی شو اپلای وکړو تاسو به په دې کلک کړئ چې کله په دې کلک تاسو ته به اکبر سایټ یو بل ونډوز خلاص کړي چې بل ونډوز هم خلاص کړو خلاص شو تاسو ده د ادارې په اړه تاسو ته مکمل معلومات دا ډېر مهم نه دی ته به تاسو ګورئ ځینې ځایانو کې لیکلي ګوره ټو ایر ایکسپیرینس ځینې وخت یو اداره لس کاله تجربه غواړي موږ او تاسو یو کال تجربه هم لرو او بیا لیږو بل ګوره ریکوایرمنټ ایجوکیشن بیچلر ډیګری ان بی بی اے موږ او تاسو زیاترونه د بی سی ایس نه فارغ د شریعت نه فارغ بیا هم موږ او تاسو مالی مدیریت ته اپلای کوو نو خام دغه شان باید تاسو ګورئ بل په دې کې ډېر مهم چې دا ویکنسی نمبر ده د وظیفې هغه کوم نمبر چې دا ډېر مهم دی دا تاسو نه غواړي چې دا باید تاسو په یاد ولرئ او په خپل ایمیل کې ولېږئ راځو موږ او تاسو اپلای کوو چې مطلب څنګه کولای شو وظیفې لپاره اپلای وکړو کله چې تاسو اپلای وکړئ د اپلای نه وروسته به تاسو د اباوټ کمپنی چې کوم دی دا لولئ چې کله چې شارټ لیست شوئ ځکه چې تاسو نه بیا په همدې ګروپ کې همدې کې یو پوښتنه کوي جاب ډسکرپشن تاسو به جاب ډسکرپشن ګورئ چې مطلب دا وظیفې تاسو وړ یاست او که نه آیا دغه وظیفې دغه وظایف تاسو سره رسولی شي که نه ګور ریسپانسیبل فار آر اکاونټنګ فاینانشیل مینجمنت آف ایم سی بلخ آفیس دا د جاب ډسکرپشن دی دا شل کا پنځه شرط دا ولولې ریکوایرمنت به تاسو ولولې دوستانو ګوره کله چې تاسو وظیفې ته اپلای کوئ ریکوایرمنت به خامخا ولولې ځکه چې ریکوایرمنت هم برابر نه اپلای مه کوئ ځکه تاسو نه شارټ لیست کیږئ یا چټي خپل سی وی لګی او خپل یو دویم انټرنیټ بې ځایه مصرفوي دا ریکوایرمنت به ولولې خامخا بیچلر ډیګری ان بی بی اے تاسو باید وې بی بی اے نه فارغ استئ ټو ایر ایکسپیرینس دوه کاله تجربه ولرئ مست هاف demonstrative understanding of procurement ethics and good managerial skill دا باید ته ګوره چې باید تاسو اخیستلو قابلیت ولرئ ښه منیجمنت صلاحیتونه ولرئ او د مطلب او ښه مشورې ورکړئ نو دغه ریکوایرمنت دی دا تاسو کولی شئ او که نه دا وګورئ دې نه وروسته به اپلای وکړئ زمونږ ډېری ورونه دا دي چې راشي بس وظیفه وګوري او د سي به شړق شړوق ورته اپلای وکړي او بیا وروسته شارټ لیست کوي نه نو ګوره اکسلنت سپوکن وت ریټن انګلیش ریکوایر انګلیش باید اکسلنت وي سب خر ادو دینه دیریګو څنګه اپلای کول شو ګورل تم مو تاسو لیکلی سبمیشن ایمیل نو تاسو به دا ایمیل را واخلې کاپی کړئ افغان ویکنسیز دا به کاپی کړئ کلم چې دا کاپی کوی ته خپل جیمیل ته راشي کمپوز به وخی کلم چې کمپوز والو نو کمپوز کې به دا پیسټ کړئ دا پیسټ شو به ته بدل ته راشي نو دا په کېبل دا شرط دی چې دا مطلب تاسو ویکنسی نمبر کاپی کړئ دا ویکنسی نمبر کاپی کړئ او په سبجیکټ کې پیسټ کړئ دا ډیر مهم ده کچیر کله هم تاسو اپلای کوئ
او په سبجیکټ کې تاسو ویکنسي نمبرونه وکړو نو امکان ډیر دا په سل په سلو کې امکان دی چې تاسو شارټ لیست نشئ ځکه بعضې ادارې ډېرې غټې په یو وخت کې سل او یو نیم سل پنځوس شل دېرش وظیفې اعلانوي او هغو ته نمبر ورکوي چې نمبر ونه لیکي نو هلته نه معلومي چې تا کوم بسته اپلای کړی باډي کې به تاسو ورته څه لیکئ چې مطلب هیلو هر څه چې ستاسو خپل خوښوي تاسو کولی شئ هیلو سر آی ایم sending this email to apply for the mentioned position in your company. Please find my CV in single word file. No mung over tauli ko check hello dear I am sending this email to apply for the mentioned position in your company. Please find my CV in single word file. نو تاسو به یو میسج ورته لیکئ چې مطلب دغه یو ایمیل موږ تاسو ته راواستول او په دې کې زما سی وی ده او هغه وظیفې لپاره مې اپلای کړی چې کوم تاسو اعلان کړی نو تاسو درخواست چې موږ سی وی خلاص کړئ او را ډاونلوډ کړئ تھینکس ان ریګارډس دا به تاسو خامخا لیکئ او آخره کې به خپل نوم لیکئ لکه زه لیکم اورنګزیب الفت زه اوس دې وظیفې لپاره اپلای نه کوم هسې تاسو ته یو مثال درکوم چې څنګه کولی شئ تاسو اپلای کړئ ښه کله چې دا مراحل خلاص شو بل به تاسو څه کوئ دا اوس فقط سنډ ته آماده ده تاسو به راځئ دا به منیمایز کړئ بېرته به خپل سی وی فرض کړئ ستا په سر زما سی وی پروت ده راځمه خپل سی وی خلاصومه سی وی چې مې خلاص کړه نو بېرته زه راځمه جیمیل ته هغې ته اکبر سایټ ته اکبر سایټ کې دلته اداري نوم اوس د ادارې نوم ډېر مهم دی مرسي ګروپ دا به واخلئ کاپی به کوي مرسي ګروپ کنټرول سی کنټرول سی نه وروسته به راشئ خپل سی وی ته خپل سی وی کې به دا څه کوي پیسټ کوي یعنی ټو ایچ آر آف چې مرسي ګروپ دا ډیر مهم ده دا په دې مهم ده چې موږ تاسو باید اداره مشخصه کړو سی وی لیږو چاته ولیږو کور لیټر کې باید خامخا تاسو تغیرات وړئ که چیرې کور لیټر کې تاسو تغیرات نه راوړئ نو ستاسو سی وی بیا هم د اعتبار وړ نه ده پوزیشن چې شی فاینانس آفیسر پوزیشن شو فینانس آفیسر لوکیشن یې کوم هلته بلخ بلخ کې او راځو بل ګورو لوکیشن یې وګورم چې ما نغله شوم چې بلخ خو که کابل لوکیشن ډیر مهم ده بلخ دی بلخ نو لوکیشن څه شی دی بلخ ده لوکیشن بلخ او د چا د خوان دا سی وی دی اورنګزیب الفت د خوانه دلته به بیا راځئ مطلب سی وی به ښه ورته ایډیټ کوئ دلته به بیا لیکئ چې مطلب فاینانس آفیسر لوکیشن به دلته هم لیکئ ورته لاندې بلخ پراوینس بلخ لاندې به راشئ دوستانو بله مهمه خبره دا ده چې تاسو به خپل سی وی ایکسپیرینس چې کومې دا به د هغې مطابق جوړوئ د وظیفې د ریکوایرمنت مطابق دلته ګوره اوس زما ایکسپیرینس چې کوم ده نو ما ورته لیکلي چې ګوره ډاکټر اشرف انسټیټیوټ آف هیلتھ ان ساینس پوزیشن اډمن ان فاینانس آفیسر دلته مطلب چې زه مالی او اداري مدیر یم نو زه د دې وظیفې وړ یم زما سی وی دې معیار ته برابر ده چې ما دلته چې کی شارټ لیست کی نو زه اوس دا خپل سی وی لیږم یعنی مطلب دوه کاله تجربه م لرم کافی او خپل دا سی وی مې ښه برابر کړی ورته نو لیږم همداشان تاسو کولی شئ چې خپل سی وی به څه ورته کوئ برابر کړئ بل مهم کور لیټر ده دوستانو چې کور لیټر باندې به ډېر فوکس کوئ ځکه چې کور لیټر هم صحیح نه تاسو بیا هم امکان لري چې څه شئ شارټ لیست نه شئ نو خپل سی وی او کور لیټر به څه کوئ منظم کوئ بیا هغې نه وروسته کنټرول ایس دا سیف کوئ کلوز یې کوئ بهتره شي خپل جیمیل ته جیمیل دلار نه اٹیچمنت راشي کله چې اٹیچمنت راغلی نو خپل سی وی اٹیچ کړئ ډبل کلک پیو کې سی وی راځي ته سو اٹیچ دوستانو کچیر تاسو نه واسته بیا هم زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ شیر کړئ تر څو نور نه خبر شي چې څنګه مونږ کولای شو وظیفې لپاره اپلای وکړو تر څو مونږ تاسو ورنه وکولای شو غنه وظیفې لاسته راوړي نو بیا وروسته ورو سی وی جوړ شو اٹیچ شو سند یې کړه نو ستاسو سی وی به سنډیږي دلته ګوره میسج سند نو ستاسو میسج هلته سنډ شو که چیرې اداره اوتوماتیک سیستم یې آن کړی نو تاسو ته به میسج راشي آټو ریپلای چې مطلب تاسو سی وی مونږ ته راورسېده مننه ډېر زیات نو تاسو بېرته اپلای مې کړی که دلته ګوته ماته راغلې ده ګورئ
را به شو ورته او کچیر ایران شي نو تاسو سیوی رسیدل ده تاسو به نه خفه کې لکه ګوره دا ایمیل ما ترغله جا افغان جاب یقین سی او ټو ریپلای د دې ته اوس ریپلای نه کیږي نو دوستانو دا زمونږ او تاسو د نن ورځ انټرنیټ سکلز ټو دی هاو ټو اپلای فار جاب پوزیشن او هاو ټو ایمیل نو دوستانو کچیر ویډیو خوښه شوی لایک او سبسکرایب کړئ او کچیر کوم پوښتنه لري تاسو کولی شئ کومنټ کې موږ نه پوښتنه وکړئ.